تیر ورځ د مردان مشهور سماجی کارکون ډاکټر محمد یوسف یوسفزی پولیس هسپتال ته د وینې ورکړې. دی حوالی سره یو ساده دستوره په پولیس لین کې وشوه چې پکې ډسټرکټ پولیس افسر سجاد خان خصوصي شرکت وکړو او د وینې اصول کړې. په دې موقع ډی پی او سجاد خان وینا و چې پولیس هسپتال موږ په خپل لږو وسلو کې چلوو او د شتمندو خلکو تعاون مشکور یو. دوی د ډاکټر یوسف یوسفزی د جذبې ستاینه وکړه او زیاته کړه چې پولیس د خلکو جان و مال د حفاظت ضامنان دي. د پولیس فورس د مسلو حل او سهولتو لپاره کوششونه کوو. پولیس هسپتال نه علاوه د دستکارۍ سینټر او نور ګڼ شمېر منصوبې هم د پولیس د هیر ښېګڼې لپاره روانې دي. ډاکټر محمد یوسف یوسفزی په دې موقع په ډی پی او ته یقین دهانی ورکړه چې دوی به خپل تعاون دارنګ جاري ساتي.